السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو احسان الله احسان در سره یم. غواړم یو اپلیکیشن درته وښیم چې څنګه کولی شو د موبایل په صفحه کې یا یو لیکنه وي یا په یوټیوب کې یا فیسبوک کې هغه کاپي کړو. نو داسې لیکنې وي چې هغه کاپي کېږي نه. نو دوستانو دغه اپلیکیشن په ذریعه سره موږ کولی شو چې هغه لیکنه کاپي کړو چې هر څومره غټه وي. دا اپلیکیشن موږ خپله جوړ کړی دی، ترتیب کړی مو دی. انشاءالله ستاسو په ګټه به راشي. دغه اپلیکیشن ته چې تاسو کله داخل شئ نو تاسو په څو ثانیې صبر ورته وکړئ تر څو پورې د دې صفحه خلاص شي. نو دا د زده کړې عکسونه دي، د دې ټوله ژبه پښتو ده. دوستان تاسو به دغه رسته کونج کې چې اپشن درته معلومیږي دغه رنګه اپشن دا به تاسو داسې اړوئ تر څو پورې چې دغه عکسونه پای ته ورسېږي. نو دلته به دغه صفحه تاسو ته خلاص. دوستان تاسو به دغه اول اپلیکیشن دغه اپشن چې دی دا به تاسو فعاله کړئ په سیستم کې، د موبایل په سیستم کې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. دلته به دا داخل باندې کلیک وکړئ. نو دلته به لاندې راسي دغه لیکنه کافي کول. نو دا به تاسو باندې وایي دغه اپشن به فعاله کړئ. دا چې تاسو کله فعاله کړئ نو دې ځای څخه به بېرته راوځئ. دغه دویم به هم فعاله کړئ. دا چې تاسو کله فعاله کړئ نو دغه اپشن ګوره د صفحې پر مخ باندې اضافه شو. ګوره دوستان دغه اپشن اضافه شو. تاسو چې کله دا اپشن داسې کلیک کړئ نو دلته به دا خانه ډکه کړئ. که چېرې تاسو غواړئ چې دغه یوه پله کاپي کړئ نو دا به تاسو دغسې پرېږدئ. که چېرې غواړئ تاسو دغه صفحه بیا پر مخ باندې رانه وي نو تاسو به دغه کلیک یې داسې اوکې په باندې ووایئ. اوس به دغه تاسو ته انشاءالله زه در وښیم چې دا ټوله زه درته کاپي کوم. دا به تاسو باندې په دې کونج کې دغه کاپي باندې ووایئ. ګوره دا کاپي شو. بیا به دغه باندې ووایئ دوستانو غواړم پوره طریقه یې درته وښیم. بیا به تاسو دغه د شیر اپلیکیشن دغه باندې ووایئ بټن تر څو پورې په واټساپ، ټلیګرام دغه رقم فیسبوک کې تاسو نشر کولی شئ. بیا به تاسو دا باندې ووایئ دوستانو په دغه اټ کلم باندې به تاسو دغه لیکنه هم پکښې کې اضافه کولی شئ. دې ځای څخه هم ټرانسلیټ باندې ترجمه کولی شئ، هم یې استولی شئ. دوستانو په دغه باندې په دې کونج کې ګوره دغه په دې باندې تاسو ټوله لیکنه په یوه پله انتخابولی شئ. ګوره لاندې هم لیکنه ده ټوله په یوه پله. او دغه دریم چې دی ټول سکرین دلته موږ په پښتو باندې ورته لیکلی هم دی. دا چې کله د تلیفون صفحه کوچنۍ وي نو هلته هغه سیستم باندې راغلی وي چې مثال ځینې خطونه نه ښیي. کله چې تاسو دا باندې ووهه نو ټوله سیستم صفحه کې هغه پاته دغه چې وي لیکنې هغه چې نامې وي پټې وي هغه هم ښکاره کوي. دوستانو نو دغه طریقه وه. که تاسو غواړئ زموږ نور اپلیکیشنونه پښتو اپلیکیشنونه هم ترلاسه کړئ نو زموږ د ټلیګرام او یوټیوب ادرس ته راسئ. دلته موږ یو ادرس پکښې کې ځای پر ځای کړی دی. لوړ زموږ د یوټیوب ادرس دی او لاندې ټلیګرام ادرس دی. په دغه سره تاسو کولی شئ چې زموږ نور اپلیکیشنونه هم ترلاسه کړئ. تاسو که چېرې لوړ دلته راسئ دا زموږ د یوټیوب ادرس دی او لاندې ټلیګرام ادرس دی. تر بیا ویډیو پورې د خدای په امان.